درد ولې دي رسول الله صلى الله عليه وسلم د امتيانو زړه درد ولې دي وخت مختصر دي زما ټول مسلمانانو ته دا اعلان دی او دا پیغام دی او چې جست سم دا پیغام دی چې مونږ نور تا په دې پاکستان کې پدا کور صاحبانی نشو برداشت کولی تک توبه وباسي او که نه وباسي خو ته به استعفا ورکې ځکه ته غدار د ختم نبوت یې ته غدار د رسول الله یې ته غدار د پاکستان یې تا د قادیانانو سره ملګرتیا کړې ده تا د هغوی سره د مینې د محبت اظهار کړی دی او د مسلمانانو سره دې بایکاټ کړی دی نو زما مسلمانانو وروڼو تاسو مونږ سره په دې خبره باندې اتفاق کوئ چې دا سړی دې استعفا ورکړي آئنده مونږ دا سړی نور نشو برداشت کولی پکار خدا وا چې تا د ختم نبوت غازیان چې څونه په جیلونو کې پراته دي هغه دې آزاد کړی وی کوم قادیانان ګستاخان د صحابه او د پیغمبر چې پراته دي هغې ته د سزای موت ورکړی وی تا خو دا خبرې کړې په سملای کې چې زه به د آئین خیال ساتم زه به د دې کتاب خیال ساتم ستا هغه منافقانه رویه نن دې قوم ته ښکاره شوله لهذا مونږ نور تا نشو برداشت کولی که چېرې زمونږ دغه قیادت او دغه غټ خلک داسې فیصلې کوي نو مونږ به بیا د غازي فیصل خالد په شان مجبور کیږو او میدان ته به راوځو نعره تکبیر تاج دار ختم نبوت تاج ختم نبوت قادیانیو پہ لعنت قادیانیو پہ لعنت نعره تکبیر کچھ زمانگا سپریم کورٹ داس پہ سے یہ غلطی کئی بیا بمانگا تے ممتاز قادری ہوندے قدم اٹھا کھو بیا و انشاءاللہ العزیز ہوندا د غازی المدین شهید غوندې قدم اوچتو خو ټول دا خبرې اورې مونږ د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دپاره خپل ځانونه هم قربانو خپل جانونه هم قربانو خپلې بیبیانې هم قربانو خپل بچې هم قربانو انشاءالله العزیز مونږ دا صدرونه دا پټکي مونږ ځان سره کپلونو په حیثیت سره ګرځو په آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.